دې دعا ته وګوره د محبوب د خولې دعا ده که تاسو په داسې ټایم کې چې ستاسو امید چې یاره دې وخت کې به زما الله دا دعا قبوله کړي نو دا دعا پکې وکړي محبوب علیه السلام ورته وایي دا ووایه اللهم انک عفو تحب العفو ماته ګوره اللهم انک عفو تحب العفو یا اللہ تو عفو کون کے او عفو کول دی خوخ دی معافی کول دی خوخ دی اللہم انک عفو اے اللہ تو عفو کون کے تحب العفو او عفو دی خوخ دا نفعف عنی یا اللہ ما تا عفو کا ما تا عفو کا دا دعا محبوب کبریا صلی اللہ علیہ وسلم چاہتا خی ام المؤمنین حضرت عائشہ صدیقہ رضی